سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. لذي مياشت بمناسبت باندمو تیرہ جمعہ دا نبی علیہ السلام مبارک دا عظیم معجزے چیغیتا دا معراج معجزہ وی دا غیب بیان کرو او دا حضور پاک دا بیت المقدس پورے او دا غیب بردت لو او دا واپس بیان مستاسو مخ کی عرض کرو. رونو نبی علیہ السلام مبارک پدغ سفر کے ڈیر ناشنا سیزون لی دلی دی اور قرآن شریف کے اللہ فرمائی چمنگ دیر پاربوت لنور یہو من آیاتنا چمنگ و تخپل غٹ غٹ نخ اخپل قدرت نخائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ دام عراج یوزل نہ دے شوی خا دا دا ویخ معراج یوزل شوی دے او منامی دا خوبون معراج اغا بار بار شوی دے. خدا یادو ساتے چی زمون خوبو دا پیغمبر خوب کے فرقی زمون خوب دلیل ندے حجت ندے شرعن او دا پیغمبر خوب وحی دا آغا شری حجت دے. نو دا مارونو دا یو کرتنا بار بار شوی دے سا یقزتن او سا منامن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ما تا اللہ دے سی دنو خود جبریل علیہ السلام او میکائیل علیہ السلام را سردی یو سلیم اولی دا چی پزمک واندی پروت تے او بلی یو سلی کانی اوچتای او دا سر پی اولی او چې د دې سړی دا سر اولګی دا سر چپړې شي او دا کانې او تمبی ګلرې لاړ شي دا سړی لاړ شي او هغه کانې راخلی خو چې د دې سر ته را نږدې شي نو دا سر یې جوړ شوی وي بیا ولي دا سړی چپړې شي او د چغې وباسي دا کانې بیا وتمبیږي او بیا هغه کانې پسې لاړ شي چې کانې روړي ده د سر بیا ټیک شوي بیا ولي پڑیر رحم میں پیراغ چی دا سوپ دے دا غریب کو پڑیر لوی عذاب کے مبتلا دے وی ماتے وی چی مخ کے ذا وی مخ کے لالم دا وینو سر دریاب دے تک سر خوٹ کیے گی او یو سلے پڑے میانس کے ولار دے اصلے کوشش کئی راضی دا دریاب غاڑے لا دا دے دریاب پا غاڑا بل یو سلے دے و غصر دا کانو یو لوی دے ری پروت دے دا سڑے دا کان راوالی او پا دریاب کی چھے کم کس دے غپ پا دا خلولی او دا سے سخت اولگی چھے ششناک آواز غزارے دے پا دے خلک دا سے اولگی چھے دے دا دے غالے نا دا دریاب دے میانستا ہو رسی بیا رو رو رازی غالے تا کی گی او دے و تا پا غالا ولالی او چھے دے کلم غالے لرازی نو دے پا کانی اولی رسا پا دے خلکے او دا غی دم رزوری چی دے دا دریاب میانستا بیا ورسی ماوی دا سا مصیبت کے پروت تے دا وینو دریاب کے دے خوٹ کی گی او غال تراوتی نشی پا دا خلے لگی دا سوکتے ویرا تاوی چی ترازا مخ کے دا مخ کے لالو یو بل سڑی میں اولی دا اغلا یو فرشتہ دا او دا اس پنے چالا دا وسارا کونڈا دا سے کونڈا کگا اول دی وخکی کے ورکی او ریکا گی دی سٹا پوری ولی دا وخکی و دا مخوش لی دا وینی تی بیگی نو بیا دا چالا راوالی دی بل وخکی کے ولکی دی نو راکا گی دی سٹا پوری ولی رسی او دی چغی وی نو چی دوش لی دا جوڑ شوی بیا ولی داش لی نو چی دوش لی دا بل جوڑ شوی نو بیا ولی داش لی ماوی دا سوک دی دا خدا غیر زیاد عذاب کرے وی مخ کے ذا وی مخ کے بوتلم یا تنور غن دے غار دے سر تنگ دے ویخ کولاو دے او پاگے کے بربن سڑی او بربن دے خزی دے او اور پکے بلیگی وی دا اور دا لان دے نا لمباو کی
نو دا بربن دے خزے او سڑی دے تنور دے خلیل دا غار دے خلیل رو رسی وی زویم چی بس را پریوزی تے خو بیا دا اور لمبا سلشی او دے وی خلالال شی بیا دا قصر اوچت شی او بیا وی خلالی ما وی دا بے شرم بربن سڑی خزے دا سوک دی وی راتے وی چی مخ کے دا وی مخ کے می دا سے خلق اولی دل چی دا غید تانبے پشان تیرا نکانو او دا مخ دا خارخ پہ لگے دلے دے نو دی پاغ نکانو لگیاری دا خپل مخ گرائی او دا وینے و نوونتے بے گی لگ مخ کے چلالم میں دا سوک دے وی رازہ مخ کے دا وی مخ کے چلالم سخاغ وخا پرتر دا چنجو ڈکا او سخا بین تی دی مات پوزا پٹکلا دم را سخا بین کئی او یو سلے ناستے او بل سلے و تا ولار دے دا ولار سلی دے ناس لغزار ورکی جی شاب دا غوخ خورا او اغا الٹے کئی نشی خوالے و پزوری پی خوری پزوری پی خوری اما لڑی رک رک رالا چی خدا دا سو وی چی مخ کے لالم نو اما تپوسو کچی دا سو دے وی مخ کے دا وی چی لالم نور خلق دی اغی کانی او دا گتان خوری چی کرپار پی لگئی او پزور فرشتے پہ خوری اے میں چی دا سوک دی وی تلک مخ کے رازا وی چی مخ کے لالم یو قوم میولی دی چی دا غی دا خیٹ سرمن دا شیشے پشانتے دا دن نا کلمے ما تخکارے دے او دن نا پخیٹا کے ماران او لڑمانان گرزی او دی چغے او باسی وی میں چی ٹولش پا مگر دولم دا تاسو ما تا چیو خول دا سوک تی وی ما تاوی چی اغا لنبی کم سلی تاولی چی اغا پکانی ولا سر چی پڑکاو او بیا با جولی داو بیا بیا وها دا اغا انسان دی چی خدای ولا خپل قرآن شریف ور کری او دی اغا دا قرآن شریف تلاوت نکی دا اغا انسان دی دی دا قبر عذاب دی چی قبر تلال شی دقا بے عذابی نو که پا دی عذاب دا گناه نخلاص شو خپا خوا یعنی خیرت که بولا اللہ نورا سزا مورده دا بل سلی چی تولید چی دا وقتی بی ولشلو و جوڑی دبا دا دروغ جند چی پا دنیا که بی دروغ وی او دیل بی دروغ وی چی زمان دا دروغ نقل شی پراپیگندی چی وطا وی دا دروغ پراپیگندی کئی نو یوی یو تا نقل کئی بلی بل تا نقل کئی دروغ وی دا اقا سلی دی چی دنیا که به دروغ دیلوی که دا دروغ مان خلق خواری که و گوٹ گوٹ تاو رسی نو دا اقا دروغ جند دی دا قبر سزا دا نو که پده سزا دا گناه نخلاص شو خپخا او که پده خلاص نشو نو بیا با لخده پا خیرت که ردین نو را سزا ورک دریم که تا اقا بل کسولید چه اقا دا سرووینو پا دریاب که دی دا سودخور دی سودخور دنیا که چه کم سلی سود کهی و سود خوری نا قبر عذاب بیده چه مرشی دق عذاب شوروش که پا دی عذابی گناه را جه ده خب پخا او کنی خیرت که با اللہ را دینا سخت ورکه وی تا اغا بل قوم چی ولید چه اغا دق تنور پشان غارو او پا که اور بلیده و دی پا که بربن سو دیدل دا زناکار سلی و زناکاری خزیده دنیا که چه چه زناکاری بد عملی کرده که سلی ده و که خزه ده قبر عذاب دغه ده او ده ده قبر عذاب تا تاو خان اللہ او چه قیامت شی که ده گونه او رجی ده پا ده عذاب خوده رخ ده کونه رجی ده بیا بولا اللہ نور سزا ورک و یا غبل قوم چه تولید که ده تانبینو کانیو او مخی پی گراو او وینه او نونه تی بیدل ده آغه انسان ده چه پردی غیبتو نکی دنیا که دا اغا انسان دے که دا دا تانبے دا نکانیو او دا مخ پیشو کئی که اغا انسان دے چه سوالگری دی پا دنیا کے دنیا کے پیسا و سرشتا دولت و سرشتا او بیام دے لگیا دے سوالو نا کئی دے دا پارا سوال کئی که زان لپیسا دے رکی او دا بل کس چه تولید که دا مردار اغوخے پی خوڑا او دا چنجو ڈکا دا اغا خلق دی چه غیبتو نکی غیبت خطرناک و شدید گناه نو دا قبر عذاب بیدهی چې
چه پا زور با پی ده چینجو ده که مردار اغوخه خوری. او غبل کس چه تولی ده چه کانی خوالل پا زور پی خوالل دا اغا واعظان دی چه خلقو تا نصیحتون وعزو نکی خود درو وی رشتیا نوی. یو اغا واعظ دی چه اغا رشتیا خبری کئی دا قرآن شریف و حدیث بیانی یا واقعات دا پیغمبران و دا نیکان و بیانی او دا اغا واعظان دی چه پا واعظ که دروغ وی چه خلق ما ترا متوجیش او خلق میزتو که دا اغا دروغ جن واعظان دا دا دوی دا قبر عذابون دی اللہ دی مسعدی. حضور پاک فرمائی وی ما تا خدای پاک برا پا وم اسمان که او کوتا و خول بیت المعمور و تاوی اگه که فرشته عبادت کئی لکسین که پا مخدز مک زمونگ ده عبادت زیلی چه بیت الله و تاوی ده فرشتو ده عبادت زی پا وم اسمان که بیت المعمور دی وی روزانه پا اگه که اویا زر فرشته عبادت کئی او چه کم فرشته پا که یوزل عبادتو که در قیامت پوری داغی نمبر برا نش او ای برا می دا اللہ داسیو زیولی دلوح محفوظ چه اگه که قلمان لگیو کشار که در تکار خطا ماوی داسی دی ویداد انسان تقدیرات دلتا لکی لکی گی او دا خود احکامات او خبر دلتا لکی لکی گی. حضور پاک فرمایی وی جنتونو تیبوتنم جنتونو میولی دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نا نقل کی اللہ فرمائی دا جنت متعلق اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر وی نیکان و خلق و لمداس خوشالے تیاری کری دی چیغن دا انسان سترگی لیدلی دی تفصیلات او نا غوگون دا آغی تفصیل او ریدیشی او نا دا انسان پدلک دا خوشحالی تیری دیش. رسول اللہ مبارک فرمائی وی دا سی جنتون دی چی دا آغی خخت دا سرو ذرو دی او دا سی جنتون دی چی دا آغی خخت دا سپینو ذرو دی. نو پا کم جنت که چی کم باغونا او کم جنتون دا سرو ذرو دا خختو نجور دی دا خخت پس لگی دلی دی دا دنیا خخت با یا پا خط لگه یا با پسی مطو لگه او ای دا اغی خخت چی یو بسر لگه دلی دی اغا خوشبوی مشک دی مشک نن سبا مشک دا سرو ذرون قیمتی دی اصل مشک نمیلاوی گی او که اصل مشک در تا میلاوم شنو پا 50,000 روپے تولم در تا نمیلاوی گی او خوشبوی شیره اغا حکیمان وی مشک عام باشد که خود ببوید نکی اتاری بگوید وی مشک اغیطا وی چه تا تزان پخ پلو خی چه اتاری در تخی دا ندی اتاری خوب سپت کئی مشک بزان پخ پل خی دخ پل خوشبویه نبا در تزان خی چه دا مشکیم نو سون قیمتی شه نو یو خخت دسرو بلا دسرو او پمیانس که به مشک لگی دلی چه اغا با خوشبویه کئی دیوالون نبا خوشبویه دی او دا اغی جنتونو چه دن سمر لوخی دی او دا اغی سمر دن کلکی دی او دا اغی دن سمر سامان دی دا بم دس رو ذرو بی او بعد جنتونو دس پینو ذرو نجور دی خخت دس پینو ذرو دی او میانس که مشک لگی دلی دی او پا اغی که چه سمر لوخی دی کندولی دی پیاله دی او دا خردنوش سامان دی دا بم طول دس پینو ذرو نجور دی. حضور پاک مبارک فرمائی وی جنتیان بزان تا عود لگی کئی عود دا یو خودمونگ دا عود دی دا خراب شیری دا مرو لخلق روڑی عود پا عربو کلیر قیمتی شیری پر مکہ مکرمہ کی مالی دلی دی خوچی تواف کی گڑی بیانی او دا حج پر اروزو کی پر اخیرو کی اکثر وی نو دا عرب دا چلو کی چیغی یو دا دی مخصوص لوخی دی اغیر پا سر دا پاس خو دی او عود چی دی اغیر پا کی لگی کڑی پا تواف کی گردی خوشبوئی کئی نو ما خپل رومال راواغشت میں اور اگزی اندازہ لی
رومال میرا واغش داغ خوشبوئیں دا پاس میں اور رومال لگون دی اونی وا اور داس میں پلک خور را خور کو تو یقینوں کا التمو موجے پاکستان تمر عالم نظما داغ رومال نہ خوشبوئیں اتلا نہ دا دا دنیا عود دی نو کہ دا جنت عود بسونا مزیدار او خشتئی نو حضور پاک فرمائی کہ عود بلوگی کیے گی خشتا خو چی عود پا کم لوخو کے مجمر وطا وی چی پا کم لوخو کے اگا عود لوگی کیے گی اگا با دا سرو درو دا سپینو درو بی او چی کم جنتیان پا کم گومنز باندے سرون گومنز کئی یا کم خد پی ویخت گومنز کئی نا بم دا سرو درو گومنز بی دار سخو اللہ سر دی اللہ چی او غواری ور کی چی نئی نبی دا یو جنتی دا ہر جنتی پا کور کے سلور والے یو دا خشتا و شاتو سوچا دنیا کی شو سوچا شات کم دی او یو سوچا پہ آلہ بغیر دو بو او یو شراب او دا دنیا پا شرابو کے نشمشتا و سرخو گیمشتا او دا آخرت پا شرابو کے نسرخو گیشتا و نپا کے نششتا او یو دا آلہ و مزیدار و یخو بو دا سلور والے یو صحابی تپوس کی دا اللہ رسولہ دا دنیا پا ولو کے خٹائی اولان دی پکی کانی دی دا جنت پا دی ولو کے خٹا کانشتا وی او خٹا پکیشتا خو آغا با مشک و عمبر بی او چی دی ولو کے لان دی کم کانی ابا یاقود زمرد مرجان او لالون بی ابا دا جنت پا دی ولو پا دی ویخ کی پراتی او دا اغیر انا با دا غوبون بار روزی دا نخوان بکی ما یو زی کی پا اماراتو کی یو زیکی میں یو ولو لیدا مصنوعی غندے لختے ولے جوڑا کڑے وا نو دا جنت دا منظر را مخ کشو پا آغا ولکی پا دے ویخ کی لیٹو نا لگو لیو سراو شن بلفو نا پا دے ویخ کی لگی دلیو دا پاسا پی اوب بلے دے و تیرے دے نو دا اغی بلفو نا رانا دا آغا اوبو نا بار راواتا شپاوڑ ارخوان دے کاو برا پی دا پاسا و براوانے و لاند پا کی لیٹو نا لگی دلیو سراو شن قسم قسم رنگ رنگ میں گورا دا صرف لیٹو نہ دی او دا جنت پا ولو کی با کانی پراتی او دا آغی اغا چمکی دل او پڑکی دل او رانا و بار روزی یو سم رخوان بکی یو صحابی تا پوز کی حضرت وی پا جنت کی دولشتا وی او دولم پا کشتا خو رخو آغا با زافرانی زافران سون قیمتی شیر یو بل صحابی تا پوز کی حضرت وی پا جنت کی سونشتا وی اللہ دے بوزا نوی خدا بدل دا سور یاقوت یو اس در کی دا سور یاقوت او دا غب وزری بی او تب پی سور شے او چے کم زیادے خوخی پا جنت کے با پکیلتا گردے دا دا جنت سیزون دی زمارون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کم اس کم دا یو جنتی با دعاو یا خزی بی حوری دو یا حوری بی او اتیا زر خادمان بی اتیا زر خدمتگانا خادمان با دی سنگی قرآن شریف کے اللہ فرمائی که انہن الیاقوت والمرجان دا سی خشتخ کلی لکد یاقوت و دا مرجان پشان مزیدہ او دا سلی عمر بسونی دری دیر شکال با دا ار انسان عمری دین بے عمر نہ زیادتی گی او قد بے سونائی دیرش گز اگد او درینیم گز پلن ار جنتی با دیرش گز اگد او درینیم گز پلنی دا غٹ قد دے دا پارا چی دا جنت پا خوشالو پا خوندونو باندی پیش وی سیب مارغان پا کشتا پا جنت کی وی آو مارغان با پا کیوی خود او خان عمر مارغان بی وی دا خو بڑیر اعلاوی حضور پاک فرمائی وی دا مارغان با علی خو چی سوکی خوری اگا خوڑون کی بیم دیر مزیدار و علی جنتیان نو دوو یاد انسان حوری خزی ابا سونا خشتی رسول اللہ مبارک فرمائی چو بس کی نو دا بید مرین بارخ کاری او پا وجود کی چی کم نلی دی اگا با دا بہر نخ کاری گی او چی کم پسر سر پی چک دی او ویختے پہ تڑلی دی دا غی قیمت دا دنیا و دا مافیہانا بہتر دی او که دا جنت یا وی خزی دنیا تا مخ راخ کارکا
لا ادواء ما بین المشرق والمغرب وی دا مغرب او دا مشرق پا میانس که دا دنیا بروخانه کی او دا دنیا با دا خوشبویه ندکه کی ده خوی دمرا خوشبویی چی جنتی خدای پا دی نک پوره کی که آقا دنیا تراخ کارشوا پا دنیا که بسوک دا خوشبویه دا لاس جون تیر نکی دا مارونو دا دنیا دا خزی بم در سره دا خیرت آقا بمی دا جنت او دا بم در سره نما تو عمر حیات وی پا ترجمه که وی دی بلاغانو نو منگل تم نخلاسی میدا بال تا بلاغانی نی دا با دا جنت دا خزو سردارانی بای دا طول و هورو سردارانی با دا دا دنیا خزی بای ال تا با دا خزو دا بنو پا میانس کی جگری نی او دا سرو میانس کی بم جگری نی قلوبهم که قلب رجل واحدین لکه دا یو سلی زلچی سنگی دقا سی بای نبا یو بل سر اختلافی نبا بغض و حسدی او نبا جگری بای دا شی بانی دوڑه بخل کوری خوراکونا خدا خوند دا پارا بی خوری گواری دا لوگا نشتا چی سلی وگیش خچه لوگا نشتن دوڑه سلی خوری او میوه دا خوند دا پارا بعضی وقتی سالی موله و میوه خوری او تگی کیگی بنا نو بیا او با او دا مشروبات پس دا پارس کی دا لذت تا پارا لکه بعضی وقت سالی تگی نیو شربت سکی جامعه بم پکی ملاویگی جامعه بید ریخم و آلا نری ریخم و غط ریخم که دا چا سنگ خوخی درزی پکی نشتا و نا دا کپڑو دکان مارکیت شتا دا انار و دا بوٹی پشان انار بای دی بانا رو شکای چه پامیان زیمات کی خشتا جوڑا باتی روزی او دا هر انسان دا کت جوڑا بای دی بیواغون جامعی با نخیری نیگی دا خوان دا پارا با خلق جامعی بدلی یواغون دی با زمارون جنت کی او بازار بلگی اگا بازار کی با جنتیان یو بل سر ملاقات کی دا چا مرتبه لانده دا او دا چا بورته دا حضور پاک فرمائی وی دا سبی لکتا جی پاسمان که دا ستوری بینی دقا سی دا جنتیان و مرتبه بر یو بل نلری بی سوک بلان دی مرتبه کی دا چا با آغا ستور پلقی گی دا با دا آغا جنتی دا چا آغا بل ستور پلقی گی دا ستور تا تا خو رکوٹ اخ کاری خدا رکوٹ نده دا دنیا دا طولو نرکوٹ ستور ده دا تا تا چی دا پوٹه نه دا شینولی پشان دا ستور اخکاری دا بازی لدی دنیا پلس چند و شل چند غٹ تی دا قصی را جنتیان بدتا دا ستور و پشان پلقی دل اخکاری سوک بلان دی مرتبه کی سوک پا برا خو خراب مرتبه دا جچا بمنی او اللہ بدا سی صبر ور کری چی دا چا مرتبه لان دی دا غطا بدا خپل دان دا طولو نغور اخکاری ابا دا نغوالی چی داری آغا پشان تشم پکت که بناستی میوی تا با دی زلوش دی خلیل با دی رش و جنل جنتین دان او چه کلا میورو شو که اسخا پکی نشتا گنده پکی نشتا انزل پکی نشتا ابا اخری او چه دی رو شو کولا داغی پا دی فورا بلا زرغونش نپکی را کوتی او دست ما تشتا و نلوی ندا خلیل آلشتا و ندا پوز گن او نپکی خیرشتا خلق بلان بی خدا خوان دا پارا بلان بی خیری پا جنت کی نشت او نسری وجود خیر نیگی او خوالا بی لکا دا خوشبویه مشکو عمبر و پشان خوشبویه کئی او چی خوراکو کی او اگرمی بو کیا با مخصخا اگرمی بنی او اخکول خوشبویه کی بیا با دا شوق پیداش او پا درستخان چی دا تکمی مشروبات پراتی درستخان باو لگی خلق با پی دوڑه خوری نو پاغی چه مشروباتی ابا بند سیل بند لکه او سم دا شربتو نی او سیل بند رحیق و مختوم تسنیم قرآن شریف که اللہ فرمای او ختامو مسک اغی چه که مهر ده بم دا مشکو بی سگنده بنی لکه را دنیا بوتل چه کلاس کلاوه ان لاس دی تور شی نو ذری پا کپڑا پاک که ناغا چه تا کلاوه سیل ماته لاستن خوشبویی با دیدی
ایرنو پدی آیت بیدر تخلاص کم چی قرآن شریف کی اللہ فرمائی وی نزلا من غفور الرحیم التب ہر وقت میل میں دنیا کے دا کور ڈوڑے یو شانتی دا میل مسیا جو دی میل ملا کو خلق خشی تیار ہی کہنا نو پا جنت کی بسالی ار وقت میل مئی او دا چا میل مبئی دا رب العالمین نو چی میل میں او دا اللہ میل میں نو تخپل اندازہ بیا لگاو چی اللہ بسدر کے نو پا دا غا بازارونو کی با دا جنتیانو یو بل سر ملاقات کی گی غٹ مرتبی والا اولاد مرتبی والا یو بل سر ملاوی گی او یو بل سر بگا پاو شک شب اش لگئی خوش آل بی دا حورو بزان لدا تنگ تکور دے بی دا دنیا تنگ تکور نگواری را گنڈی گی با او یو بل سر بسندری بی نحن الخالدات فلا نبیدو من خوامیش جن دے او من لزلی دل نشت دے نحن الناعمات فلا نبأس من سون خشتخ کلیو او من باندی سے تکلیف بنا رازی نم لاسون چی پڑی گی او نم مخ چی پڑی گی او نم بڑاوال رازی توبان توبال من کان لنا و کننا لا اگر خلق سخشت دی چی منگ دا غوی دا پارا یو غیز منگ دا پارا دی خوشحال با یوم السرخ کل جن بطی رہی حضور پاک فرمائی وی دا یو جنتی پا کور که با یوم الغلر بای دادا ملغلر یو او شپیت ملک با دا ملغلر شپیت ملک او دا دی ملغلر پا یو گوٹ که چه کم خلق اسی گی دا بل گوٹ خلقو نبنی خبر چل تسو کسی گی توی دا دمر می حوری دی و دمر خز پا جنت که نو طاقت با می بی کنا نو دا یو جنتی طاقت دا دنیا دا سل و زوانانو برابر دی او چه کمی خدی دی عربن اطرابن دا بستا مزولی بین پا عمر که بدن مشری نی امزولی بدی او دا خپلی بی بی سر بسلی هر وقت دا سوی لکه دنیا که جی سلی وادو که و دا وادلون بیش پیوی دا دا انسان خکول جن او سوک با پرده خده تا نپسخیگی او نبا یو خده پرده خاون تا پسخیگی رونو پا دنیا که چه کم نیامت سوک گتل غوالی نو ملاویگی بعضی خلقی حاصل کی یو سلیوی داکتر جوڑیگن نو دیر داکتران جوڑ شوی یو سلیوی انجینیر جوڑیگن دیرشتا یو سلیوی عالم جوڑیگن نو عالمان دیرشتا جوڑی دیش وزیر جوڑیگن نو دیر خلق وزیران هم دی یرا بادشاہ با جوڑے گا نو دیر خلق بادشاہ تم رسے دلے یرا کارخانہ نو دیر خلق و کارخانے مشتا دا دنیا دا ٹول نعمتو نا چی سمر دی که یو سلی حاصل ای نو که ٹول نی یو کس تاغشی ملوش لیکن که دنیا کی یو سلی دو غوالی جدا ما دا رنگ و شکل دی بدل شی دا نشی بدلو لی زن دا دا امریکی صدر مزال ننشی بدلو جدا ما دا شکل دی بدل شی او زما دا پوز و غوگونه دی بدل شی او زما دا رنگ دی بدل شی آرزی با بدل شی خو بیا با غسی شی او پا دنیا که رسول الله مبارک فرمایی پا آخیرت که با بازاری پایی که با شکلو نلگی دلی جنتیان با پی چکری لگی دا یو سری با یو شکل خوخ شی دی با پکی ورنه نو دیگه شکل بی جوڑ شی نو شکل مستا پا خوخا او رنگ مستا پا خوخا و فرش مرفوع قرآن شریف کے اللہ فرمائی دا دی سمطلب حدیث پاک کے رضی وی دا دی دا مطلب چی دا اعلا بستری بی او دا مرفوع دا با دا یو بل نوچت دا سنی دا با پا غٹو غٹو مرتبو کے بی دا یو جنتی مرتبہ با دا بلنا پنزوست میل اوچتا بی او دا چا دا پنزوست او کالو پا مزل با دا یو بلنا بستری اوچتے بی دا جنتیان بای دا دیو طولو جنتونو دا پاس یو جنت تی اغیط جنت الفردوس وی او چه پا جنتونو که سمر ولی بیگی دا طول دا اغا جنت الفردوس نا پاکی روانی دیو اغا پاکی بیگی او دا ولی دا هر جنتی کور تا رسید دیری نبی علیہ السلام مبارک فرمائی دا طولو نا ادنا جنتی بسوکی لاند جنتی وی دا با یو گناهنگار سڑی بی اللہ بی دا جہنم نو باسی
گناہوں بتے اللہ پا جہنم کی اور رجے وہ بخود گناہوں بتے اللہ پا جہنم کی اور رجے نو پروردگار بے جہنم نو بس کہ جہنم نے اللہ باسی نو فرشتو تبوی پر غاڑ ہے کہ نہ نو کہ دے دے دو زختو گوری دے وہی الحمد للہ الذی انجانی من کا من کے خدے لڑے رلوی سنا دچستا نے زورو وستم خوشحال بھائی نو جہنم نہ چیو دیرا مخ بے سو دی تو دا وجنا یا اللہ یو درخواست تکو دیر احسان دی پا موکو چیر دو زخ نہ دیرا وستم خدا دا مخ میرا دوزخ نہ دے بل طرف توانے سوزی وی بندہ دا سوال بدل قبول کم قبل بغوانے وی نہ بل نغوان اللہ با فرشتو تا حکمو کی خمخ والا بل طرف تک کی مخ والا بل خوا کی نہ یو سور بوینے اوہ او غلط میں اکلا کہ دا سوال میں کڑے وی خبر میں فرشتو تا بوی رہ والے کہ را والی اغوبو کی بولان بی وجود بیخ کلیش یخی با یو بس کی تند بے ختم شی او دا آغا اونی دا سوری لاندی بکینی چی دا سی مخامق نظرو کی دا آغی نبا تخشتا و بخکار شی او دا آغی نبیر گورا او نبا تخکار شی اوی بچه دا می سغلتی کردی دا که آغا سوال می کردی وی خبر می کردی چپ پی بیا بو یا اللہ یو سوال دا نکو آغی اونی لمی لکدی بوت لم نو خبر اوکی اے بنی آدم تا چی بی بل سوال نکوم وی خدا قسم دا تا خورم چی بل با نکوم وی گوری بل باو که نظم آد قسمی حضور پاک فرمای اللہ سر با وعدیو که و قسمون با اخری چی بل سوال با نکوم فرشتو تا بو یلتے بوزه حل تا بلاغین علو بی و کل سور بی حل تا بکینی چی سات تیر شی نا جنت دیوال با تراخ کارش او دا جنتیان و آغا شر و شور با اگر چغی با دی محسوس کی یا رکھ دا سوال میکلی وی خبر میکلی نو بیا با دی چپی چپ بی یا اللہ یا سوال دا نکم بیا سوے خدا دا غر دیوال لمی ورور سے وی گور تا سو ظلم آسر وعدی اکلو قسمون دی اخوالل چی بل سوال بنکم نو دا دی اس بل سوال شورو کو وی خدا سمت مضبوط قسم دا تخورم چی بل سوال بنکم خدا غیلہ میں ورو رسے اللہ بے علتا ورو رسے چیلتے ورو رسے او دا جنتیانو اچھے غیو ووری او آغا شور ووری یخ دا امیس غلطی اکلا کدھا دا سوال میں کڑے ہوئی چی جنت دروازا نو دروازی دا خوب مدار سا قتل کنا نو دے با بیا چپ پی نو بیا با اللہ توی اللہ یو سوال دا نکوم بیا سوے دغه دروازې له می بوله دی به یریږي ډیرک به دا غټ سوال نشي کولی چې اسنه الله خپه شي چې دوزخ نه مې راوستې بیا مې ورخطا نه کی خدای دې دروازې له می بوزه بل سوال به نه کوم وی ګوره دوکه بازا سوز له وعده او قسمونه بوره بل به وکې وی یره قسمونه درته خورم ستا په ذات مې قسمی و مواسیق قسمونه دواده بل به نه کوم فرشتو دې خدای دروازې له بوزه که دروازه لور شو ده جنت غدن نیامتون اوینی او خوشحاله اوینی بیا زان بانده چر تا پیگی چپ پین یا اللہ ده جنت تا قومی وردن نا وی اللہ با وی ماغ درک یا بنی آدم سدو کا بازه سواد خلافه او سدر اغ جنه سونا دو که دی ما سر اکلا سونا قسمون او سونا واد خلافی دی اکلا که بل سوال بنکو مو بیا که وی خدا نزا خود ما نسپیره ما جوڑا وکن که دا بار ناس دی خدا سپیره دی وردن نمکا حضور پاک فرمایی وی خندل چاوتا وی حضرت ولی دیو خندل وی دام دا اللہ غا حالت را ترا منکشف شو اللہ باو خاندی دتا باوی خزا جنت تا می وردن نکلی غوالا سغ غوالی که دی وردن نشی وی خدا جنت خودک دی نو بیا باو تا اللہ غوی خزا دا تا چی سا یاد کرو دا ما در یاد کرو دا دی لسچند جنت ستا لسچند اتستهزی او بی و انت رب العالمین خدای تا خودیر لوی خدای ما پر توقی که
دمر سیزو نکم دی پا جنت که اللہ ویدت وردن نشد دی لسچند دستا دی حضور پاک ویدا پٹول و جنتیانو که دی اللہ نی مرتبه جنتی دی یا غدلوی مرتبه جنتی بلا سنگی زمارونو هر قسم نعمت ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون. قرآن شریف کے اللہ فرمائی چس غوالے پکشتاو چلکم ستیریگی سم خواہش غبدت پا جنت کی ملاوی. زمانگ دا طالبان بازی پکی نسوار چھے ناغیرہ تا پا درس کی چٹ رو لیگی وی چس ستیریگی جنت کی غم ملاویگی نو جنت کی با نسوار ملاویگی او کنا کہ یو سڑے نسواری وی چی مالا پکی یو چونڈے نسوار پا کر دی بیا بسی مونگو آئیو نا پا جنت کے نا برغیشتا چی نسوار پا کی ڈغی گی او نا پا کی را دزو مشی نشتا دا رضالو کی یا یو دے بلدے چی لگی دلی دا نشتا ولی کدا چالک دا تیر شی چی نسوار نورونو دا سیزو نا بدا چا پڑکی نا تیرے گی گندہ سیزو نا بدا چاز لکیم نا تیرے گی نا دا چا پڑکی دا نسوار و شوق برازی او نا دا سگرٹ او نا دا چیلم او نه ده نشه نه ده چازله که بدا را دی چه ده ماری بچه پیدا شی او نه بده چا پزله که پرده خده تا قتل را دی او نه بده چا خده پرده سلی تا قتل پلکی را دی. غلط سیزو نه ده بچی ده پیدایش ده سوچ پم ده چا پزله که نی. یو صحابی تا پوسو کو ویسه جنت که غنم جوار بکردی که گی که نه حضور پاک وی آن وی او صلی با اللہ تاوی چه اللہ زما شوق دا چه غنمو کرو اللہ بولا تخم ورکی ویزه دی پلان کی پتکی او کارا نو آغا تخم چی دی پا پتکی اونو لی نو پا درب پا سترگ پرب که با آغا زرغونم شی او آغا با لوم شی او آغا با تریشلم شی دانه بم تیوزی او دون غنم با تیوشی لکه دا گرونو پشان غنم دومره غنم الله بوته که دونه که یا ابن آدم ای بنی آدم و اخلا دا غنم ده یوشی بانده با تا موڑ نشه تا پا غنم و سکه دلتا که عرص ملاویگی در تا تیار خوراک در تا ملاویگی نپا که بیماری دلشتا پا جنت که نپا که رونو مرک شتا نه داکتر شتا او نه جن ختم دلشتا او نه بوداوال شتا او نه ده صحت خرابه دلشتا یا اروز بشپا پا جنت که نشتا نستره والشتا و نخوبشتا خلق با پا تکیاغانو دڑی لگی خستره کیگی بنا ده خوان ده پارا بی دڑی لگولی او غطی غطی بستره بی یغیت بی دڑی لگولی او زمارونو بوی پا کی نشتا بد بوی دیران پا کی نشتا ده پا جنت که او یا اروز بی شپا پکی نشتا او نور پکی نشتا یو شان سوری بی پا جنت کی دا جنتیان با اللہ یو میدان کی راجم کی چی راجم کی نو سوک با دا نور پک و سوکی نی او سوک دا زمرود و دا یاقوت و دا لالون و دا مرجان پا دی کرسو بکی نی رب العالمین بور ترخ کارش اللہ با دی تپوسو کی بندگانو وای ایسا نعمت کمشتا چی مانی در کلی دی بوینا اللہ مونگ چی سغوارو آغا مونگ تا ملاوی گی اللہ بوتاو فرمایی چی نا یو شیپات دی یو نعمت چی اغا لا مانی در کلی اللہ آغا سشی دی زمون زلکی خونه تیری گی وی نا سوچو که کنی یو نعمت ملاو سا پوری نای در کلی دی بوی خدای مون خو چی سغوارا ملاویگی او چی کم دی تتل غواری غا ملاویگی او همیشه خوشحالی دا خوراک او با میوی هر سا ملاویگی وی نا یو نعمت پاتی دی نو رب العالمین با تخپل ملاقات دیدار با تاوکی یو روایت که زر کالا دی او بلکه اویا زر کالا دی چی اویا زر کالا دا جنت خوشحالی چالی دلی وی چه یو سکن دا اللہ دیدارو که غبتی یریش دو نخوان بی پکی او چه سنگ مونگ دا جمعه منزل رازو چې
چې څوک د جمعې مونځ کوي دا د جمعې د مانځه برکت دی. دقسې هلته خو یو ورځ ده شپې نشته، د جمعې د هفتې په مقدار باندې به مسلمانان ځي او د خپل رب العالمین ملاقات به کوي. وجوه یومئذ ناظرة الى ربها ناظرة، خوشحاله به چې واپس راشي په سترګو کې به هغه منظرې چې بیا به کله دا وخت راځي چې موږ الله ووینو. کور ته چې راشي ښځې به دې تپوس کوي وی څنګه تاسو خو نن ډېر ښکلې نه یې او ډېر خشته نه یې او ډېر ښکلې خوشبویي ده نه نه ځي. دی به ورته وي ولې به ښکلې نه یو او دا خشته خوشبویي به راله ولې نه ځي؟ موږ د خپل رب العالمین سره نن ملاقات کړی دی. ښځې به یې وایي واقعي چې د رب سره سړی ملاقات وکړي او دې ښکلې خشته نه شي او خوشبویي ته نه ځي نو په څه به دي؟ وروڼو باران به په جنت کې کیږي او باران به څنګه وي؟ ابا د دنیا د اوبو باران نی، هغه باران به د خشته اعلا قسم خوشبویو باران بی. د دنیا اوبه خو چې رابیږي څه شي اوبي؟ ابا خوشبویه وي او د هغې باران بی او خشته ښکلې هواګانې به پکې لګي، هغه هوا به ډېره مزیداری او د هر جنتی د کور ګوټ ګوټ ته به هغه خوشبویه او هغه هوا رسیږي. بیا به رب العالمین یوزے را یوزے کی دا جنتونه دی الله دی زمونږ ستاسو نصیب او ان شاء الله چې خدای به مونږ دی جنت ته بوزي ټول وای ان شاء الله. دا مونږ له خدای پیدا کړی شکر دی الحمدلله مونږ د خدای نوم په دې جبالو او د خدای قرآن وایو او رب العالمین ته په دې تندی دا سجدې لګو او جمعتونه جوړو او دا خدای او دا رسول چې کم دین بیانی عالمان دا غوی سره مینه کو دا دا خدای دا مخه کنه او دا خدای دا جماعت احترام کو خدا خدای دا پاره او دا الله دا کتاب زدکله کو دا دا الله دا پاره او پا دا جبه دا الله نو مخلو نو انشاءالله چې جنت به خدای مونږ لرا کوي که خیر. دا خدای دا اوباما لا او دا کافر لنری پیدا کرد او نه بش او مش او ټوش لپیدا کرد. دا جنتونه مونږ تاسو له پیدا دي او عدت للمتقین خو خدای دې مونږ پرهیزګار کړي او خدای دې دا رسول الله مبارک په مرګرچا کې جنت ته بوتلی کړي. نو زما رونو بیا به رب العالمین راجمه کې په هغه میدان کې چې راجمه کې وی جنتیانو څه نعمت مړو کې تیریږي چې ما نی درکړې وینا الله مون خو چې څه غواړو هغه ملاوېږي استا دیدار او پروردګار هغه هم ملاوېږي. او رسول الله مبارک فرمایي وی دا ټول خلق به په یو وخت د الله دیدار وکړي. نو وی دا به څنګه وي؟ اخو په اربونو کربونو مخلوق وي په جنت کې. نو نبی علیه السلام مثال ورکوي وی تاسو چې دا سوار لسم سپومې وي او ټول خلق دې سپومې ته ګوري دا چا پکې شک کی دي چې دا سپومې نه ده وی نه او وی سو بلا تیل یو بل سره کوي د سپومې په لیدو کې وی نه وی د قرنګ بر رب العالمین وی نه به دا چا شک کی چې دا الله نه ده او نه بسو کې یو بل سره تیل کوي لکه څنګه چې دا سوار لسم سپومې تر ځړې ګوري دې مثال. نو چې الله بیا را جمع کی نو الله به تپوسو کې څه نعمت داسې شته چې هغه معنه یې درکړې وی نه الله چې څه مونږ غواړو هغه میلاویږي. خوراک میوې د ښکار غوښې الله ستا میلمانه مشروبات بیبیانې غلامان خادمان یو بل ځای ته تل رسېدل خدای چې څه نعمت ته میلاو دی وی نه یو پاتې دی الله هغه بسي. نو رب العالمین بورته خدی خوامات غوک کې دے چپشه ټول به چپشي. نو الله بو ته پخپل خپل आवाज د قران شریف تلاوت شروع بنده له خدای خپل आवाज ور کړی ای کې سونا خوان دی خشتا आवाज د خدای لوی نعمت دی. نو چې الله د الله आवाज به سونا خشتای نو چې دا تلاوت الله شروع کی دا جنتیان بو ته ټاله وای او ریبا چې دا اوس نه بس کېږي ولې وای دونه خوان به چې د جنت تیرې شوې خوشحاله به د خلکو نه یېرې شي رونو او چې واپس راځي په غوږ کې به د الله هغه آواز وي. نو زه پکې د ځانه یو ټکې وایم
زیم چی بیا اللہ پاک دا سورت رحمان تلاوت کی جسو نقوان بکے خشتم دے اٹول دا جنت ذکرو ندی پکی دا جنت بی بیان بدا سوی چی اغیل نہ انسان او نہ پیری دا گوتے ندی ورونے پاکی بی بیانی دا ہر چا بی بیانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ویدا خود جنت دا ہر انسان جنت دا دنیا دا سوچند و نزیاد لیکن دا یو چابک زی چی پا جنت کی چاہتا ملو شو دا دنیا و مافیہا چی سے پا دنیا کی داغین قیمت زیاد خپلو بچو سر با پاکی ملاقات کی گی استادان سر ملاقات بکی گی دوستان سر ملاقات بکی گی پیغمبران سر ملاقات بکی گی اللہ سر ملاقات با پا جنت کی گی حضور پاک حضرت بلال تا وی وی بلال استا جنت میں استا محل میں ملی دیر استا خضر میں ملی دیر خوش طبی بے کول دا اللہ رسولہ سنگ وی ذروانم پا جنت کی وی او دیر اعلا محل و مزیدار دا سی محلونم پا جنت کشتا پا خواب صحابہ وی دا بسنگی اس اگا پتاو لگی دا شش محل وطا وی چی دا غید دن نناستے بار برا تخکاری او چه بار ناستی دن نبرا تخکر اس خو پتاو لگی دا شیشه که دا سی پتشتا پا خواب چه دا نمانه لگ پا دی دوبه که یه اوتل لی آشنا اوتل لی اگه که چه سلی دن نناستی پا دریاب که دن ندی پا سمندر دریاب که دن ندی دا اوتل او طول کمری پا اوبو که دن ندی طول شیشه شیشه دا پا اوبو که دن ند سالی جی پا کمرہ کی پا کٹ کے ناس تی نو دا کبان در تخکاری تب کٹ کے ملاس تی او دا شیشی نا پوری غالا برا تا کبان خکار ا کبان را پا مند شی تب اگر زمان پا دی کٹ را لل ا شیشی سر با یو ڈغر ہوئی واپس بشی طول شیشہ شیشہ او چی پا دی میانس کی دا پیلر نی دا استنی دیم پا دا سے اندادام شیشہ دا تا تا با پتن دا پیلر دی تا تا با یو داغ طول پا سمندر دریاب کے دن نہ دے نوچہ انسان لے اللہ دا سما چے وطاو قتل میں خدا ہے انسان لے دا تا قدل دور کرنے نو پر وردگار چے تاو پا جنت کے سونا محلات اعلی اعلی تیر جوڑ کرنے میں نو زمارونو وی ما اغا ہورے یو ولو پا غی باندے دا غی محل پا خوا کے مخ باندے او با چولے چے او با بے پا مخ خوا چولے وی اغا بات دا سیلان دے سسیدے لکن ملغلر و پشان دیر خوبصورت وی ما تے حیاء اکلا جبریل علیہ السلام نمی تپوسو کہ جدا محل دا چا دے او دا خزا سوک تویتا تے پخپل تپوسو میں تسوکے او دا محل دا چا وی داستای امتی دی بلال ابن رباح حضرت بلال دا دا غدے او زد آغا پہ انتظار ردش پیتے رو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا فرمائی وی عمر استا محل میں مولی دا وی دیر خشتا وی رمیو گختا چی ور دن نشم وی عمر استا غیرت را مخشنو دن نور نرلم ابی کا آغارو یا رسول اللہ وی دا اللہ رسول دا پتا غیرت کم وی جلد دا خوش آلینا وی دا ما جنت تا خود تتلی وی خوا وی داس یو اعلا محلات می اولی دل ناشنا بلدنگونا وی می چی دادا چا دی وی دادا عام مسلمانان وی دا غید پاسا می دا غین اعلا محلات لیدل ظان لبہترین بہترین خدایا دا چمنونا او دا بوٹی ونی دا محلات دا دا چا دی وی دا دا خاص مسلمانانو وی دا غید پاسا می دیر اعلا محلات لیدل دیر مزیدارو دا دا چا دی وی دا دا شہدہ و شیدانو دی وی دا غید پاسا می دا غین اعلا بہترین محلات لیدل دا دا چا دی وی دا دا صدیقینو دی وی دا غید پاسم دا غین علا محلاتو لیدل دا دا چا دی وی دا دا پیغمبرانو دی وی دا غید پاسی او خشتو ریزو تک سپینا او دیر بہترین علا محلو می دا دا چا دی وی دا ستا دی وی ما وی چی پریده چی در اخپل محل تور داخل شم وی نستا لاسا ٹیم پاتے دی چی اگا ٹیم دی پورا شنوالا با دی اخپل محل تور داخل ہے چیغا ٹیم دی پورا شنوالا با دی اقپل محل تا ورداخل ہے
رونو دا جنتونه چالا پیدا دی. اللہ قرآن شریف حدیث پاک کے حضور پاک فرمائے چھے اللہ وی چھے اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر چھے ما نیکان و خلق لدا خوشالے تیاری کرد. دا قیمتی خوشالے دا دنیا دے جن کے دا پوٹے خوشالے لپارا منسونا محنت کرو سل دو سو روپو دا پارا تلے سونا در وزی منڈے ترڑے ہوئے او دا میاشتی چی پیندش پک زر تنخال اغیل سلی سونا منڈے ہوئے او چی لس دول اسمن غنم پا پٹی کی زرغنی گی اغیل سونا و بخور کی یو سونا منڈے ترڑے ہوئے آلان که دا معمولی شیری دا جنت پا مقابلہ که او محنت زیاد تے او دا جنت سونا خوش آلے دی گوار محنت کم نی معمولی دا دنیا پا مقابلہ که در کم محنت گوارے پینز منزون دی چی سلی دانشی کولی خدا قمقل او زکاة سلو اختم ایسا دا او در رمضان روجی دی طول کال کی یومی آش او چی مال دا سری حج باو کی چی نیارو فرض نده او دا پردو حقوق و نزان ساتل رونو دا دا جنت دتلو ذریعه دا نو حضور پاک مبارک قرآن شریف کی اللہ فرمائی لنوریهو من آیاتنا و ایما پی دا میراج دا سیلو نو کل دی دا پارا چی منگو تا دا خپل قدرت نخی و خایو نخی دا پا دنیا کی دا حضور پاک بانی دا کافر و دا طرف نا تکلیفو نا تیرے دل نو خدا پاکو تا پا دے میاش کے غالب دا سی دی خی اختلاف پکشتا دے میاش تے ویشتا ما باندے رب العالمین دا لیر لوی سیل پہ اوکا دوزخونا وی دوزخ کی میاو درز وورے درز ایمی چی دا درز دا سدے وی چی دا کلن اللہ دوزخونا پیدا کلن نو دا آغی دا سر نا اللہ یو کانی ور غزار که وی اس اغا کانی دا دوزخ ویخت دا رسید نو دوزخون عذابون هم دا خدای دیر دی او جنتون هم دیر دوزخون چال پیدا کردی دی کافر اولا او جنتون مسلمانان اولا دوزخون چال پیدا کردی دی اغا مسلمان لچه بدعمل دی اب سموده پا کیوی بیا بیتی اللہ و ماسی او جنت دا نیکان و بندگان و زیده نو رب العالمین دی مونگ نیکان کی او خدای پاک دی مونگ دا غا جنتونو تا داخل کی اب تا پیخور خار کی بیرون کا چرے گیت اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سیب دا ہر جمعہ تقریبا ہم تاستا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی تیلیفون نمبر دے 255-29-12 وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمت للمؤمنین قرآن شریف کی راوالی اخکو لیکن ام پہ اللہ ثواب در کئی رحمت شکر نشو چیدی سینے پوری دی اونی ونو بیان پہ اللہ رحمت در کئی ثواب دی کئی گی رحمت شکر نشو او چی اسی و تا گور بیادیم ثواب کئی گی رحمت شکر نشو او کرومال او کسول دی ولا جوڑکلا الماری دی ولا جوڑکلا نو بیادیم ثواب او اجر کئی گی وای اس رحمت شکر نشو او چی قرآن شریف تے یاد که حافظ دا قرآن شریف جوڑ شوئے دا دین الوی رحمت بلکم دے ذکا حفظ پاسانا نکے گی دا انسان چی قرآن شریف یادائی نو دے سو سو کرتا یو یو آیت تلاوت کئی دا دے دا پار رحمت شو دا مور و پلار دا پار رحمت شو دا خاندان دا پار رحمت شو برکت شو او چی بیا قرآن شریف یاد کی بیا یاد ساتی نو دور والا کئی نو یو یو رکو پینزیش کرتا و سلویخ کرتا لولی نو چیدی دور خلاصی نو قرآن شریف پی سلویخ پندوس کرتا خلاص کردی خب رمضان که چه ختم کئی من خوشات ولار یو اور و قاریان دروز اغا تلاوت کی چرا تا دشپی یادی دشپی بیا لولی دروز دور که دشپی لولی سونا دا قرآن شریف تلاوت سونا برکت و فیدش بکنشو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لو جعل القرآن فی احاب ثم القی فی النار محترق ویکی قرآن شریف پا یو سرمن کی بنشی او بیا دا سرمن اور تا اغر دولی شوی دا سرمن بسوزینا زمان دا طالبان پا منگ سوال کئی وی منگ خوکل قرآن شریف پا تاویس کی بن کو پا سرمن کی بن کو آخو اور سوزی رونو دا سرمن ند انسان دا سرمن مراد دا احاب دا کچه سرمن چه پخشوی نی او دا نار نا دا جہنم اور مراد دے نو کدا قرآن شریف دا انسان پا سرمن کے بن شی او دے حافظ جوڑ شی او بیا دا انسان دا جہنم اور کے غرزے نو دے بنا سوزی گی
وای برکت شو کنه شو. او یو بل حدیث پاک کی رازی چه کم انسان قرآن شریف اووی ویلو سو. بل حدیث پاک کی رازی چه کم انسان قرآن شریف اووی ویلو ستو او عمل پیوکو عمل و سرده دده مور و پلار تا با ده قیامت پر الله پاک تیو تاج پسر گی. من قرأ القرآن چه قرآن اولستو و عمل بما فیه چه قرآن کی کم آیتون دی پاقی عمل موکی اول بس والده و تاج یوم القیامه مور و پلار تا با یو قیامت پر الله یو تاج پسر گی. او داغ تاج که با ملغلر لگی دلی غمی دا غیو یو غمی رنا با دا دی دنیا دا نور نزیاد ای دی دا مور و پلار برکت شو. نوی تاسو اندازو لگوی چی دا مور و پلار دون عزت و اکرام کیگی چی دا چا قرآن شریف پیاد کرد چی دا بسون عزتی دا خدای پنیس. یو بادشاہ تیر شوی دی اورنگزیب عالمگیر دا پا زور دا پلار نبادشی اغشتی و غالبان شاہ جہان پلارو او دا مغلیه دور دا بادشاهان بعد ریر ظالمان تیر شوی دی پا زوری دا پلار نبادشی واقش تا پلاری پا نظربن که جیل که واچو دا ویره دا پلار پس طریقه خوشحالول پا کار دیو سو دا کماو لبیدتیو کلا بادشاهی ممتی واقش تا چیو سی خوشحال کم نو دا دزویو آقا تاوی بچی قرآن شریف یاد که قرآن شریف یاد که ویور شبابا دا جیل که د او که خیری با قرآن لولم او تلاوت بکوم او بابا تاتا بم دعاگانه کوم که دی دا اورنگزیب دازوی لار دا اورنگزیب بادشاہ پلار لان جیل تا نکه بابا قرآن شریف می یاد که او تلاوت بکوم او تاتا با دعاگانه کوم اری روخیار و شاہ جیحان اغو توی خان وی چتا یاد کنو ما تیس پیدا دا پیدا خوستا پلار تا دا اورنگزیب عالمگیر پویشو چی واقعی زما زویات که خدا قیامت پر روز بتاج ما تا پسریگی زما پلار تا خوبا نپسریگی او رگا زی یادو ما نو دا پلار دا رضا کولو دا پار قرآن شریف یاد کن نو چه کل یاد کن نو زوی تا ایوی دور چو سا بابا تا دی وایا چه ستا زوی اورنگزیب قرآن شریف یاد کن که دی ورقی نکه بابا مبارک تشا ولی بچی ستا زوی اورنگزیب عالمگیر اگا قرآن شریف یاد که اوست پا ما تا تاج پسریگی اوست زما فیده شوا زا زما زوی تا وایا و رنگ دیب تا چه ما سرسون ظلمون و بده دی کدی امی را تا طول دادی پا برکت ماف کلد دل تا که دیرانه بادشی واقشتا خوچه قرآن دی یاد کردی بادشی پا مقابله که بدا قیامت پا روز ما تا بادشی ملاویگی. قرآن شریف دیر دا برکت کتاب دی او دا برکت پا ولی نی قرآن شریف دا خدای خبری دی دا اللہ خبری دی نو دا اللہ دا ذات سونا برکت تی دا غی انتہا نشتا نو دا اللہ دا خبرو پا مغسی برکتی کن دا اللہ دا ذات سمر لوی دا دا اللہ دا خبرو مغسی لوی دا کن دا اللہ ذات سمر لوی دی دا اللہ خبری مغسی لوی دی کن سمر چی اصاری لوی وین دا خبرو اغمر قدری نو دا اللہ دا لوی و دا قدر ساندازه نشتا دارنگی قرآن شریف دا اللہ خبری دی دا غیم ساندازه نشتا نرونو دا دیر لوی دا سعادت و دا برکت خبران خپلو بچو باندی قرآن شریف زدکه حافظان جوڑ که عالمان جوڑ که قسم می دی پا خدای وی قسم می رتا خون اغا بچی چه اغا دینداری نیکملی قرآن لولی منس کئی تلاوت کئی دا مور و پلار دا پارد دا اغا غد دنیا دار بچی نا بہتر دا چه اغا تلاوت و منس نکئی اوڑی ری پیسی تنخواہ گانی دی بچی خواگا دی چه تمر چه دا جند و دا مرس پتے لگی تمر چه پا قبر کے پروتے استادا بچی تلاوت کی اتا تے فیدہ در رسی استادا بچی منس کئی دو رکاتا و ثواب در تبخی سارا بچی صدقہ کی ہوتا تے ثواب بخی پاگا بچی بس سکے چی پیسہ بڑے را گٹی دی او سڑے دی نو میں در تناخ لے ممکن نبازی مرگریو پی جنی اسی بدا خبران یو ذل خبر کولا چی زوی باندے میں تعلیم کو غٹ تعلیم میں پیو کو او چی سا جیداد او زمک عوامی پی خرس کلد دل تا ڈاکٹر شو
بیا بابا زم امریکی تا التا ڈگری علم او خمز بود ڈاکٹر وشم امریکی تا میں اولے گا امریکا کے لگیا او سبق ایوی چی سجیداد وڑی موڑی وٹولا میں خر سکڑا دا غزوی دا پارا یو کور راتا پاتشو یو اکور کیو سیدم زا خیر دے که بچی بلا میں عرص خرس کل دے با ڈاکٹر شی بیا برازی غر غر فیسو نبالی بیا با جیداد والو زمکیو کورونا عرص با بیا والو وی سمودا بے خرچہ را لے گلا خرچہ بندکلا ما با سر رابطہ کولا بیا رابطہ بندکا تیلفون سسٹم امراتا بندکا وزا حیرانی مچی یو کورا کیم پاتر جدا خرس کم کم زی با سیگم دا کرے کور کی با سیگم کدا بل چام سایا بیم او کدی کور کی اسے گم دا ڈوڑے دا رکھ میں نے لگی نو کری نشتا جہداد خطول دا زوی دا تعلیم دا پارا میں خرس کا ویڑے رمو دا پس پا ٹیلیفون میلاو شو موت چی بچے ما غار سستا دا پارا خرس کلو زد سو کم سو خرم سوالو کم پیسی نرا لے گی رازی نا ما نبودی زد سو کم وی ما توی چی بابا نن نپس را سر ٹیلیفون باندے خبریو نکے ما دل تدان لخزم کردی دا ما سر دو نٹیم نشتی چی تا سر پا ٹیلیفون خبریو کم ٹیلیفون را تا بند بس روستر گو جاری پدا سی زوی بسو کے تا زوی مالدار کا او تا پا زوی ریر لوی تعلیم مو کا او ریر پیسے دیم پیولا گولے او اغا زوی لگ یا دی اس پیسے گٹی تا لے ندر کی اغا دا اغا دی او دا اغا دا بچو دی تا لے بس در کی او چی اغا کامیابی گی او پیسے گٹی تا بدا او یو اتیو کارو نولی دلی او لس کال جون بری پاتی ستالا اغا بچے فیدہ دے چی پا آخر کے دے پکار راش تالا اغا بچے فیدہ دے چی تا پا قبر کے پروتے اس تا پکار راشی او کم بچے چی صرف پیساو پی جنی پیسا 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 دولت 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 ہم اور سے پی جنی او پلارز پی جنی او کد پا جن دے قدرم کئی او چی مل شے دو درے روزی بدیات کی قسم دے کدی بیا یادم کی اپلار سے پی جنی مور سے پی جنی کزان لدی سکڑی خپا خوا خود اغا زوینا تما مکاوا اغا زوینا تما اوکا چه قرآن شریف یاد که اغا بچینا تما اوکا دا ثواب چه قرآن شریف یاد که حافظ جوڑ چو عالم جوڑ چو